بسم الله الرحمن الرحیم. لاس لیکچر کې موږ ډیسکشن وکړل په او یو باندې ارګنایزیشن یونټ باندې. نن لیکچر کې به ان شاء الله موږ ډیسکشن کوو په جی پی او باندې. ډیر مهم ټاپک دی. پالیسی چې څه ته پالیسی ویل شي، ګروپ پالیسی، جی پی او ګروپ پالیسی آبجیکټ او بی جی ای سی آبجیکټ. پالیسیانې دا موږ سره دوه قسمه دي. پالیسیانې موږ سره څو قسمه دي؟ دوه قسمه دي. یو ته ویل شي لوکل پالیسی. لوکل پالیسی څه ته ویل شي؟ ورک ګروپ ته. او یو د موږ سره هغې ته ویل شي ډومین پالیسی. ډومین پالیسی څه ته ویل شي؟ سنټرلایز پالیسی. لیټس سے مطلب موږ په یو ځای کې پالیسی ولګو او دا پالیسی په هر ځای باندې امپلیمنٹ کیږي. که خیال دې کړی موږ چې کله د ډومین او د ور ګروپ خبره کوله، موږ به دا خبره بار بار کوله چې ډومین کې موږ سره سنټرلایز سکیورټي ده. دلته په یو ځای کې موږ پالیسی ولګو، هغه په ټولو باندې امپلیمنٹ کیږي. هغه څنګه امپلیمنٹ کیږي؟ یو وړوکی شانتي ډایګرام زه دې خوا ډرا کوم، دې خوا ګورئ. دا ما سره ډومین کنټرولر دی. دا ما سره چیرې ډومین کنټرولر دی. ډومین کنټرولر دلته موږ سره مختلف یوزرز دي. مختلف یوزرز دي، کلاینټس دي، مختلف پیسې کنیکټ شوي دي. دا ما سره ډومین کنټرولر دی. زه غواړم چې په ډومین کنټرولر کې یو یوزر دی علي. د علي باندې زه یو پالیسي لګوم چې دا علي د مکمل انټرنیټ نشي اکسس کولی. انټرنیټ مو باندې بلاک کړو د سنټرل افیس نه. علي چې په هر یو سیسټم باندې لاګین کیږي، علي ته به په انټرنیټ نه اکسس کیدلی. موږ سره تقریبا په ډومین کنټرولر کې 2000 پلس پالیسیانې دي. 2000 دا خو چې کوم ډیفالت پالیسیز دي. دې نه علاوه موږ سره کسټم پالیسی دي چې ته خپل کسټم پالیسی هم امپلیمنٹ کولی شي. بل دا دی چې لیټس سے علي دې څه چل کولی شي، یا دا خو موږ یوزر دی. بل موږ سره کنفیګریشن هغې ته ویلی شي کمپیوټر پالیسی. کمپیوټر پالیسی دې ته ویلی شي دلته ما سره یو پی سي دی. دا پی سي په دې پی سي دی مطلب څوک یې مس افیس نشي اکسس کولی، څوک دې پکې ویب ډیزاینینګ نشي اکسس کولی. ویب ډیزاینینګ مطلب ویب سایټ یې نشي اکسس کولی. دا به موږ امپلیمنٹ کوو. پالیسی به دلته امپلیمنٹ کوم او اتوماتیکلی هغه به ودن ا سیکنډ کې چې څومره کلاینټس ماشین په ټولو باندې به امپلیمنٹ کیږي. ها کله چې موږ ګروپ پالیسی امپلیمنٹ کوو، ګروپ پالیسی لپاره ښه خبر ده چې اول به موږ سره یو او یو وي. موږ به په او یو باندې څه چل کوو؟ او یو باندې موږ پالیسی امپلیمنٹ کوو. په لاس لیکچر کې موږ خبره کړو چې او یو دا موږ په دوه طریقو باندې کریټ کولی شو. اوله طریقه دا ده چې تاسو دلته راشئ ټولز ته، اکټیو ډایرکټري یوزر اینډ کمپیوټر ته. دلته تاسو راشئ، دیز نه تاسو او یو کریټ کولی شئ. دیز باندې رایټ کلیک کړئ، نیو ته راشئ او دلته او یو ته راشئ. ارګنایزیشن یونټ تاسو کریټ کولی شئ. دویمه دا طریقه چې کوم ده دا لږ زړه طریقه ده. دویمه طریقه دا ده او نوې طریقه ټولز باندې دلته اکټیو ډایرکټري ایډمنسټریټیو سنټر دې باندې تاسو کلیک کړئ. دا زه یو او یو کریټ کوم، بیا په هغه او یو باندې زه څه کوم؟ ګروپ پالیسی امپلیمنٹ کوم. که دلته موږ دې خوا راشو، دلته اوس وګوره دا زموږ آی سی ټي ډاټ لوکل دی. دا ډاینامیک اکسس کنټرول د مختلف دا سنټرلایز لوکیشن دی. زموږ څه پکار دی؟ لوکل ته پکار دی. که دې لوکل کې موږ دننه راشو، دلته څوک د موږ سره یوزرز دی. یوزر باندې نیو کلیک کا، نیو سوري موږ خو یوزر نه کریټ کوو، څه چل کوو؟ دې باندې رایټ کلیک کا، نیو او ارګنایزیشن یونټ. دلته به ارګنایزیشن یونټ باندې موږ کلیک کوو. ارګنایزیشن یونټ ته دلته به موږ سره آپشن راځي چې کوم دا سټیریک وي. دې مطلب دا چې دا ریکوایرډ دی، د به خامخا تاسو دا نوم ورکوئ. که خیر یې کړي هغه موږ هغې په ترو باندې کمانډ کریټ کولو. انیټ یوزر dc is equal to ic comma dc is equal to edu comma dc is equal to دا پی کې دا کمانډ به تاسو لیکئ. خو مسله زمونږ اف اف ال ډی اف ال کې وه. اني هو هغه کمانډ به تاسو اپلای کولی شئ. زه دلته یو څه ورکوم، یو او یو کریټ کوم. لیټس نوم ورته ورکوم، څه نوم ورکوم؟ سټوډنټس دا ما ورکړلو. بیا دلته دا مختلف انفارمیشن دي. دا تاسو انفارمیشن هم ورکولی شئ چې هر څه تاسو کولی شئ. پروټیکټ ایون تاسو دا هغه کولی شئ چې دا ډیلیټ کیږي، که دا نه ډیلیټ کیږي. منیج بای دا بس بیا خپله منیج کوه چې څوک یې منیج کوي. دا جمیل منیج کوي، فون نمبر مختلف دا څه چل کوي، دا تاسو اوکې کوئ. زمونږ یو او یو کریټ شوله. اوس راځو په دې او یو باندې به موږ څه چل کوو؟ پالیسي به امپلیمنٹ کوو. پالیسي که لیټس تاسو امپلیمنٹ کوئ، څه چل به وکئ؟ ټولز ته تاسو راشئ. ټولز نه بعد ګروپ دا یو دا په وی پی ان هغه موږ په لاس لیکچر کې په وی پی ان باندې ډسکشن کړو که نه؟ او
هغه وی پی ان رول انسټال کړی دی هغه من کنفیګریشن نه دی کړی دا ایرر دی او دا ډیپلوی کا دې کې اصلي کې کزل تل کړم دا والا دا ایرر ختم شو دې کې موږ یو دوه لیکچر پاتې دي موږ خو خیر وی پی ان باندې ډسکشن کړو नेट وی پی ان او راوټینګ دی باندې منشل ډسکشن کوو مزه ولا ختم شول خوشاله شوي ټولز ته تاسو راشي ګروپ پالیسی امپلیمنٹ کوو ګروپ پالیسی منیجمنت باندې کلیک کړئ ها دلته کومه دلته لیکل شو اصلي کې دی ګروپ پالیسی منیجمنت forest ict.edu.pk فورست ویل شي کله چې موږ سره ډیفرنٹ ډومین کنټرولر رايوځي شي هغه ته ویل شي فورست په دې فورست کې موږ سره مختلف ډومین کنټرولر به وي یو موږ سره ict د کېدای شي بل موږ سره khan.edu.pk کېدای شي بل موږ سره احسان وي سمی مختلف ډومینز وي که زه په دې فورست باندې کلیک کوم دلته موږ سره لاندې آپشن دي یو موږ سره ډومینز دي یو موږ سره سایټس دي یو موږ سره ګروپ پالیسی ماډلینګ دی او یو موږ سره ګروپ پالیسی ریزلټس دي که زه په دې ډومین باندې کلیک کوم په ډومین کې موږ سره څومره ډومینز دي یو فلحال ما سره یو ډومین دی ict.edu.pk که زه په سایټس باندې کلیک کوم فلحال آی تھنک موږ سره کوم سایټس نشته سایټس باندې به ان شاء الله ډسکشن کوو موږ سره ګروپ پالیسی ماډلینګ دی او ګروپ پالیسی ریزلټ دی چې کوم پالیسی موږ امپلیمنٹ کړی دي دا غیر ریزلټ ښیي که زه څه چلو کوم دا فلحال زموږ ډومین سره کار دی ډومین اول دی وړو کې شانتي ډایګرام او بیا ډومین ته زموږ ډومین کنټرولر دی دا یو डी सी دا په هډ کوارټر زموږ هډ کوارټر اسلام آباد دی په اسلام آباد کې موږ یو پالیسی امپلیمنٹ کړله هغه د نن within a minute کې چې څومره موږ سره کلاینټس دي څومره موږ سره سایټس دي څومره موږ سره ډومین کنټرولر دي په دې ټولو باندې به امپلیمنٹ شي رول دا راغی چې مطلب فیسبوک بلاک صحیح شو فیسبوک بلاک انټر کا ریفریش کا بس په ټولو باندې فیسبوک بلاک شولو انټرنیټ بلاک هغه دوه تقریبا څومره پالیسیانې دي هغه ان شاء الله دلته اوس موږ ګورو که د ډومین باندې موږ کلیک کوو فلحال زه ځم ict.edu.pk دلته اوس ډېر وګوره موږ دا خبره کړې وه چې ګروپ پالیسي دا به همیشه لپاره موږ په چا باندې لګو په او یو باندې به دا لګو څه باندې او یو باندې په ګروپ باندې دا نشي لګول کېدلی په او یو په ګروپ کې مین فرق دا دی چې ګروپ کې موږ ډیلیګیشن او کنټرول نشو کولی خو په او یو باندې موږ ډیلیګیشن او ګروپ پالیسي امپلیمنټیشن کولی شو اول که زه دلته لګراشم دلته لیکلی دی ict.edu.pk دلته موږ سره ډیفالټ ډومین پالیسي دې باندې که زه کلیک کوم که خې دې کړي دې سره یو وړوکی شانتې دا لینک راځي دا شارټکټ راځي د دې مطلب دا دی چې دلته دا پالیسي دا الریډي کریټ شوې ده دا کوم ځای کې کریټ شوې ده ګروپ پالیسي آبجیکټ کې دا الریډي کریټ شوې ده ډیفالټ ډومین کنټرولر پالیسي پالیسی به موږ دلته کریټ کوو او د هغې امپلیمنټیشن به موږ دلته کوو ډیفالټ ډومین پالیسي کې اول که زه یو پالیسي کریټ کړي هغه به موږ دلته کریټ کوو دیزې کې بیا به دیزې نه امپلیمنټ کوو او ایون موږ دلته هم یو پالیسي کریټ کولی امپلیمنټ کولی شو ښه که دلته ډیفالټ ډومین پالیسي باندې ډبل کلیک کوم دلته موږ سره سکوپ دی ict.edu.pk دی دلته موږ سره انفورس دی انفورس دې ته ویلی شي چې د بره نه موږ په چا باندې یو پالیسي انفورس کړو که خیر یې کړی انهریټنس موږ باندې انهریټنس باندې موږ ډسکشن کړی بره به یو دا یو پوینټ دلته هغه کوم خیر پریکټیکل دلته کومه دلته ما سره ښه دلته ما یو پالیسي امپلیمنټ کړله هغه دلته مې امپلیمنټ شوله هغه دلته مې امپلیمنټ شوله صحیح ده دا یوزر رالګي دا پالیسي په ځان باندې څه چل کوي ختمه یا دلته یو کمانډ ښیم دا کمانډ نه دی یو آپشن دی هغه به څه چلو کړي دا پالیسي به په ځان باندې ختمه کړي بس پالیسي به په دې باندې نه امپلیمنټ کیږي څرنګه موږ سره انهریټنس وو انهریټنس دې نه دې د کاپي شوي دې نه دې ته دلته موږ سره یو آپشن دی چې سټاپ انهریټنس کله چې چارټ په ځان باندې سټاپ انهریټنس کمانډ اپلای کړلو سوري زه د بار دا خبره کوم چې کمانډ اپلای کړل کمانډ اپلای کول زما مطلب دا دی چې دا آپشن ایگزیکټلی صحیح شو خو کمانډ هسې کوم کله چې مطلب سمپل دا څه خبره مې کوله ها بالکل کله چې لیټس مطلب دا سټاپ اپلای کی او دلته خو په دې باندې انهریټنس یا پالیسی بلاک شولو دا به څه چلو شي ډومین کنټرولر دا یو یا دې چې کوم ماسټر دی دا به انفورس چیک کی
هغه به اتوماتیکلی په دې باندې امپلیمنٹ شي، بیا د اختیارات ختم شلو. دلته موږ ته ویل شي چې دا کم ډیفالت ډومین پالیسی ده دا انفورس نه دی. لینک امبیډډ دی، مطلب دی کې موږ چینجز کولی شو. پات کم ځای کې دی ict.edu.pk دی. که موږ سکیورټي فلټرینګ ته راشو، په فلټرینګ باندې موږ سره ډسکشن کوو لږ مخکې. د سیټینګ GPO کین اونلی به فار ګروپس اینډ یوزر موږ څه کم اتنټیک یوزرز دي. که غواړئ چې دا یو بل یوزر هم ایډ کړي، دې کې د بل ځای کمیونیکیشن کې ایډ کا یوزر ایډ کا. صحیح شو. اوس احسان یوزر ته دا اختیارات موږ ورکړل چې هغه په دې کې ایډیټینګ کولی شي. واپس موږ کدی خو ډیټیل ته راشو. ډومین دی، اونر دی، کریټډ دی، موډیفای دی، ورژن دی، GPO سټیټس انیبل دی، او دا موږ ته ایزن دي تاسو ډیسیبل کولای شئ. یوزر کنفیګریشن سیټینګ ډیسیبل خو فعلا انیبل صحیح دی. سیټینګ ته تاسو لګ راشئ. ریپورټ دی دا په کار دلته موږ ته اوس ایډ کی فلحال آی تھنک سنشته دی. سیټینګ باندې لږ بعد کې ډسکشن کوو، دا فلحال لږ پرېږده. دلته موږ سره ډیلیګیشن دی، ډیلیګیشن چا ته د اختیارات موږ چا ته ورکوو. ایډ کا یوزر ایډ کا جمیل انټر کا ریډ نه ورکوم، فل ورکوم. احسان ایډ دی. براوز ریډ دې ته ویل شي چې یوازې کتلی شي، او ریډ ایډیټ سیټینګ دې ته ویل شي چې دې کې یوازې ایډیټ کولی شي، او ایډیټ سیټینګ ډیلیټ موډیفای. که دا څنګه موږ وایو دا موږ سره ریډ آپشن دی، دا موږ سره رایټ آپشن دی، او دا موږ سره موډیفای آپشن دی. انټرفیس پرمیشن کې فلحال مختلف دا ورکوم. اوکې ښه بس دا هغه شولو. دلته موږ یو آپشن پاتې شولو سیټینګ. سیټینګ باندې به اصلي کې زه یو ډسکشن کوم. دلته موږ سره یو پات دی، دا پالیسیانې اپلای شوي دي چې کوم ډیفالت پالیسیان دا په کوم ځای کې اپلای شوي. که زه شو آل کما ما ته وایي اول پالیسي ته لاړ شه په ډومین کنټرولر کې. پالیسي دلته وګوره، دلته به کوم ځای کې پالیسي وي. بیا په پالیسي کې دننه وینډوز سیټینګ ته لاړ شه. وینډوز سیټینګ کې سکیورټي سیټینګ راشه. سکیورټي سیټینګ کې اکاونټ پالیسي پاسورډ ته راشه، او دا موږ سره هغه پالیسي دي چې کوم بای ډیفالت امپلیمنٹ شوي دي. دا ټول پالیسیانې دا موږ امپلیمنٹ شوي دي. کوم دي؟ پاسورډ must meet complexity requirement، اکاونټ لاګ آوټ threshold دی. دا ټول موږ سره هغه پالیسیان دي. که خیر کړي په ډومین کنټرولر کې چې او ډومین کنټرولر کې موږ یو یوزر کریټ کوو، یوزر هغه پاسورډ به خامخا کمپلیکس وي. داسې ده که نه ده؟ هغه اصلي کې دا وګوره دا پالیسي امپلیمنٹ شوې ده. صحیح ده، دا امپلیمنٹ شوې ده. بله خبره دا ده، مطلب بل موږ څه کار نشو کولی. پاسورډ چې خامخا تاسو لیکئ هغه به 7 کریکټر وي. دلته وګوره هغه هم خامخا دلته کوم ځای کې امپلیمنٹ شوې ده. چې څومره پالیسیانې بای ډیفالت امپلیمنٹ شوي هغه ټول دلته موږ ته سیټینګ ښایي. څه ښایي؟ دلته موږ ته سیټینګ ښایي. اوس که ته مطلب دې کې څه چینجز کوې، کوم ځای کې شو باندې کلیک کا، دې باندې کلیک کا، بس دلته لاړ شه. سیټینګ ته ښه دې باندې اوس موږ ډسکشن کوو. دوباره که لیټ سه ته موږ راځو په ډیفالت پالیسي کې لږ ایډیټینګ کوو. څه چل وکړه، په دې باندې رایټ کلیک کا، ایډیټ باندې کلیک کا. ایډیټ کله چې تاسو یو پالیسي ایډیټ کوئ، پالیسي ټول یو طریقه ده، یو باندې چلی ځکه باقي اسانه ده. دلته موږ سره دوه قسمه پالیسیانې دي. یو موږ سره کمپیوټر کنفیګریشن دی، او یو موږ سره یوزر کنفیګریشن دی. کمپیوټر کنفیګریشن هغه ته ویلی شي چې دا به په کلاینټس ماشین باندې لاګین اپلای کیږي، په کمپیوټر سره دا تعلق ساتي. او که زه دلته یوزر انتخاب کوم، یوزر دا به په یوزر باندې تعلق ساتي. ما یو کمپیوټر باندې انټرنیټ بلاک کړلو، بس بلاک شولو، او ما په یو یوزر باندې انټرنیټ بلاک کړلو، هغه به یوزر سره تعلق ساتي. د کمپیوټر کنفیګریشن او یوزر کنفیګریشن د دواړو پالیسیانې هغه سیم دي، او کنفیګریشن سیم دی، خو بس یوازې دومره فرق چې دا په کمپیوټر باندې اپلای کیږي، دا په یوزر باندې. زه فعلا اول لازمه کمپیوټر باندې که زه کلیک کوم، په کمپیوټر کې دننه موږ سره دوه راځي، یو پالیسي ده او یو موږ سره پریفرنسز دي. که زه یوزر ته راشم، په یوزر کې یو موږ سره پالیسي او بل موږ سره پریفرنس دي. که زه پالیسي په کمپیوټر کې لږ ایکسپینډ کوم، پالیسي کې موږ سره سافټویر سیټینګ دی، وینډوز سیټینګ دی، او ټیمپلیټس دي. ټیمپلیټس سوري څه لیکل دي؟ ایڈمنسټریټیو ټیمپلیټس دي. که زه سمپل دلته هم دا پالیسي لږ امپلیمنټ کوم، سافټویر سیټینګ دی، ایڈمنسټریټیو سیټینګ دی، او ایڈمنسټریټیو ټیمپلیټس دي. که پریفرنس هغه کوم، پریفرنس کې وینډوز سیټینګ، کنټرول سیټینګ، همدارنګه وینډوز سیټینګ، کنټرول سیټینګ. څه مسله خو باندې ان شاء الله.
وینډو سیټینګ کې دا یو دی، دلته دا یو دی، او که زه فلحال زه به درته دا یو وکړم. اوس موږ ځو لږه پالیسي امپلیمنټ کوو په کمپیوټر باندې. پالیسي ته تاسو راشئ، سافټویر سیټینګ ته تاسو راشئ. په دې کې موږ سره اول یو آپشن دی سافټویر انسټالیشن. سافټویر انسټالیشن څه ته ویلی شي؟ موږ په یو کمپیوټر باندې، یا فلحال زه د کمپیوټر سیټینګ کوم، په یو کمپیوټر باندې موږ غواړو چې یو سافټویر دی هغه دې نه رن کیږي. څه چل دی کیږي؟ یو سافټویر دی هغه دې نه رن کیږي، هغه سیټینګ دلته موږ کولی شو. یو سافټویر موږ بلاک کوو، هغه سمپل موږ دې ځای نه کولی شو. هغې طریقې کار دا دی، ښه دا به مخکې لږ وکړم. یو فولډر به تاسو شیر کړئ، هغه شیر فولډر کې به تاسو یو خپل سافټویر واچوئ، لیټس ایم ایس افیس ډاټ ای ایکس ای دی که هر یو دی، هغه به دلته راشئ، دلته دې باندې به رایټ کلیک کړئ، نیو به کې پیکج ته به راشئ، سافټویر به انتخاب کړئ، په نیټورک باندې هغه به بیا تاسو بلاک کړئ. باقي بیا دلته موږ سره وینډو سیټینګ دی په کمپیوټر کې. په وینډو سیټینګ کې زه فلحال دا سافټویر سیټینګ دا کوم، دا ته انشاءالله پریکټیکل کوم مخکې. بیا موږ سره وینډو سیټینګ کې نیم ریزولوشن پالیسیز دي، ډبل کلیک کا، دا ټول ډي ان ایس سره تعلق ساتي. ډي ان ایس سیټینګ دی، جنریک ډي ان ایس سرور دی، انکوډینګ دی، که تاسو ډي ان ایس سرور انیبل کوئ ډیسیبل کوئ، کار کوي که کار نه کوي، هغه ټول تاسو دې ځای نه امپلیمنټ کولی شئ. بل موږ سره سکرپټ دی. سکرپټ څه ته ویلی شي؟ سلیکټ ان آیټم ټو ویو ډسکرپشن سټارټ اپ دی او شټ ډاون دی. پراپرټي باندې کلیک کا، پاور شل کمانډ دی، دې ځای تاسو سکرپټ رن کولی شئ. سکرپټ څه ته ویلی شي؟ دا موږ مخکې ویلی وو. سکرپټ وایي څه ده؟ زما کوشن دا دی چې واټ از سکرپټ. سکرپټ څه ته وایي؟ ښه، که خیال یې کړي دا موږ مخکې ویلی وو. سکرپټ دا موږ کوم ټاپک کې ویلی وو؟ سکرپټ دې ته ویلی شي مطلب ته یو ټیکس فارمیټ، په ټیکس فارمیټ کې تا مکمل یو کوډینګ کړی دی. کوډینګ چې کله تاسو رن کوئ ډبل کلیک کې ور باندې، اتومیټیکلی چې څومره فنکشن تاسو په کوډینګ کې لیکلی وي هغه اتومیټیکلی اپلای شي. کنسیډر کړه لیټس ما یو سکرپټ، زه دلته یو وړوکی شانتې سکرپټ کریټ کوم، دی خوږه ډېر دا ماست ایگزیکټلی بالکل همغه دی. که زه سوري دا زما دا پوه شو ورباندې. ښه، دا څه چل کو، دا مطلب زه یو یوزر دی، مختلف یوزر دی ما کاپي کړل، زه غواړم چې دا سکرپټ زه رن کړم. کله دې رن شي؟ دلته لږ راشه، چې کله وینډو سټارټ کېږي، کوم ځای کې وو مونږ یار، او چې کله یې مسله سر یې وخوړلو، دا دی چې کله مطلب سیسټم سټارټ کېږي څه چل دی وشي، اتومیټیکلی سټارټ اپ سره که شټ ډاون سره هغه سکرپټ ورته وښایه، سکرپټ فایل ورته وښایه. سکرپټ کوم ځای کې پروت دی؟ پاور شل کمانډ کوي، تاسو کمانډ دې ځای نه امپلیمنټ کولی شئ. سکرپټ ته نوم ورکوئ او دې ځای نه سکرپټ فایل وښایئ ورته، کوم ځای کې پروت دی؟ براوز ته راشه، ډیسکټاپ ته راشه. آی تھنک ما سره سکرپټ نشته دی، چې کله هم سیسټم سټارټ کېږي سکرپټ به اتومیټیکلی وچلېږي، چې کوم کمانډ دی هغه پکې ایډ شي. اینی هو په دې باندې پوه شولئ. واپس موږ راځو سیکیورټي سیټینګ ته. سیکیورټي سیټینګ باندې که زه ډبل کلیک کوم، اول دلته موږ سره اکاونټ پالیسیز دي، ډبل کلیک کول باندې. اکاونټ پالیسی کې دننه موږ سره څه دي؟ پاسورډ پالیسی ده، اکاونټ لاګ آوټ پالیسی ده، بل موږ سره کیربیرس پالیسی ده. پاسورډ پالیسی باندې ډبل کلیک کا، که خیر یې کړي موږ په ډومین کنټرول باندې چې تاسو کله یو یوزر کریټ کوئ هغه تاسو ته چې پاسورډ مست میټ کمپلیکسټي سیټینګ، ته دلته راشه څه چل کړي دي، سوري دا به د هغې ځای نه کوو، خیر دا انفورس دي، دې ځای نه تاسو ټول د دې ځای امپلیمنټ کولی شئ. واپس انچیک کولی شئ تاسو، بالکل نه امپلیمنټ کوئ، ناٹ ډیفاینډ چې امپلیمنټ نه ده، دا هم اپلای کوئ. دا مختلف هغه سیټینګز دي. اکاونټ لاګ آوټ پالیسی ده، دا هم تاسو امپلیمنټ کولی شئ. کیربیرس څه ته وایي؟ ایگزیکټلی کله هم چې یو یوزر لاګین کېږي هغه اصلي کې ډومین کنټرول کې اول ریکویسټ دلته راځي، دې نه بعد بیا هغه انیبل کېږي. اینی هو په دې باندې تاسو پوه شولئ. سیکیورټي سیټینګ که موږ دی خلاف شو، لوکل پالیسی، ایونټ پالیسی، ریسټریکټډ ګروپس دي، سیسټم سرویسز دي. آی تھنک دا خپله لږ وګوره چې کوم باندې پوه نه شو بیا تپوس وکړه، موږ به مخکې لاړ شو. خوښه یې ده؟ دا ټول تقریبا موږ په ډېر پکې موږ ویلي دي. نیټورک ریسټرکشن دی، نیټورک ایکسس پروټیکشن دی، نیپ چې څه ته ویلی شي. اینی زه مخکې ځم. ښه
QoS د quality of services د تاسو دا امپلیمنٹ کولای شي. زه به دا هم لږ راشم. دې نه علاوه موږ سره کنټرول پینل دی. کنټرول پینل کې موږ سره یوزر اکاونټس دي، آپشنز دي، څه لیکل دي بلاک کلین اپ اف ان ریسټریکټ آل مینیج فور سلیکټډ یوزر. آی تھنک دی بس خپل ګرځه دی کې سم نشته دی. صحیح ده. که تاسو نیټورک ته راشئ دی خو ګورئ ګوره ورپسې دا ټول پالیسیان دي. ډي ان اس کلاینټ دی، ډي ان اس کلاینټ کې به ډاینامیک اپډیټ دی، انیبل دی که ډیسیبل ټي ټي ال دی، نیټورک سره تعلق ساتي، پرنټر دی، سرور دی، سٹارټ اپ مینیو ان ټاسک بار دی، ډبل کلیک کا ور باندې سٹارټ سکرین لاګ اوټ دی. آی تھنک خپل ورپسې ګر سم پکې نشته دی. ها دې نه علاوه موږ یو بل پوینټ پاتې شو، زه به یو پالیسي لګوم دی خو ډیر دا ټول موږ سره څه دي هغه پالیسیانې دي. دا ټول هغه پالیسیانې دي. سمپل یو زه به کوشش وکړم دا تقریبا 2000 نه زیاتې پالیسیانې دي چې کسټم موږ هغه کوو. که دلته زه لږ راشم سوري زه دا لږ کلوز کوم، دا لږ کلوز کوم. ښه واپس که دلته دوباره سر نه راشم دې باندې زه پالیسیانې باندې کلیک کوم. سوري زه په یوزر باندې یو 2 پالیسیانې بلکې یو 3 پالیسیانې به ولګوم پریکټس لپاره. یوزر کنفیګریشن ته راغلم، پالیسي ته راغلم. په پالیسي کې دننه دلته موږ سره اډمنسټریټیو ټیمپلیټس دي. دې باندې چې زه کله کلیک کوم موږ سره چې څومره پالیسیانې دي هغه ټول به دلته موږ ته ډسپلی شي. ښه اډمنسټریټیو باندې تاسو کلیک کړئ دلته موږ سره چې کنټرول پینل دی، ډیسکټاپ دی، نیټورک دی، شیر دی، سٹارټ مینیو دی، سیسټم دی، وینډوز دی، آل سیټینګ دی. آل سیټینګ موږ سره مختلف چې څومره پالیسیانې دي هغه ټول دلته موږ ته ډسپلی کوي. اوس یو وړوکی شانتې ښه دلته چې وړوکی شانتې پالیسي به دلته موږ ولګو. څه لیکل دي سٹارټ مینیو اینډ ټاسک بار. ښه ایډ سرچ انټرنیټ لینک ټو د سٹارټ مینیو دلته دی او وی لیکنې دي وي ایډ رن دی موږ ته میلاو شي که میلاو نشي بس دا خپل ورپسې ګوره. څه لیکل دي remove the networking icon. د نیټورک آیکن دی که زه باندې ډبل کلیک کوم دی خو ګوره ډېر ښه په اسان دی پوه کوم. دا خو موږ سره امپلیمنټ شوله. که لیټ چې زه دا امپلیمنټ کوم سمپل ډبل کلیک کا ور باندې او انیبل یې کا او اوکې کا بس دا امپلیمنټ شوله. دا خو سمپل موږ یوزر کنفیګریشن کې چې کوم بای ډیفالت سیټینګ دی. زه دا لږ کلوز کوم. په یو اویو باندې به موږ یو اویو باندې به څه چل کوو یو اویو باندې به موږ ګروپ پالیسي څنګه امپلیمنټ کوو. سمپل که تاسو یو اویو باندې کریټ کوئ څه لیکلي دي دې باندې رایټ کلیک کوئ اول یې لیکلي چې کریټ ا جی پی یو ان ډیس ډومین اینډ لینک اټ هیر. موږ به دلته یو ګروپ پالیسي کریټ کوو. دلته به زه کریټ کوم او بیا به هغه زه دلته لینک کوم. او که موږ غواړو چې الریډي موږ جی پی یو کریټ کړی وي هغې لپاره به زه څه چل کوم لینک ان ایگزسټنټ جی پی یو. دلته راشئ ګروپ کوم ځای ته ګروپ پالیسي آبجیکټ دې باندې رایټ کلیک کوئ نیو باندې کلیک کوئ. نیو نه بعد یو نوم ورته ورکوئ چې پالیسي انډرسکور ایس ټي یو ډي ای ان ټي سټوډنټ دا اوکې کا پالیسي انډرسکور سټوډنټ بس موږ دلته کریټ شوي وي. دا وګوره ډېر صحیح شو. پالیسي انډرسکور سټوډنټ دې باندې بیا موږ کلیک کوو. خو فلحال زه راځم زه یو نیو کریټ کوم دې باندې سمپل رایټ کلیک کا کریټ ا جی پی یو ان دس ډومین اینډ لینک اټ هیر دې باندې تاسو کلیک کوئ. دې ته یو نوم ورکړه لیټ زه ورته نوم ورکوم چې تاسو کوشش کوئ مطلب بی بلاکډ انډرسکور سو انټرنیټ سمپل بعد دا ما یو پالیسي اپلای کړه دا ما اوکې کړله سوشل بلاک دا دی. اوس زه راځم دا زه امپلیمنټ کوم څه چل به وکړو دې باندې به رایټ کلیک کوو ایډیټ دلته زه اوس پالیسي ورته امپلیمنټ کوم څه چل کوم پالیسي ورته امپلیمنټ کوم ایډیټ باندې کلیک کوئ. په کمپیوټر باندې امپلیمنټ کوئ که په یوزر باندې امپلیمنټ کوئ زه دا فلحال زه په یوزر باندې امپلیمنټ کوم پالیسي باندې کلیک کوئ ایډمنسټریټیو ټیمپلیټس باندې کلیک کوئ ایډمنسټریټیو ټیمپلیټ او که تاسو په کمپیوټر باندې هغه یو منټ زه لږ ګورم
شیر فولډر ایون دا ټول دی په سیستم باندې کلیک کوئ وینډوز کمپوننټ دي دا ټول پالیسیانې دي اوس انټرنیټ مونږه بلاک کوو انټرنیټ به کوم ځای کې ګرځه ورپسې ها اوس لټ موږ ته اوس دا تقریبا ماته دی ویل دا تقریبا 2000 نه زیاتې پالیسیانې دي ماته یو سپیسیفیک پالیسی په کار د ویو ته تاسو راشئ ویو نه بعد دلته لیکل دی فلټر آن دی باندې کلیک کړئ سوري ویو ته راشئ فلټر آپشن ته راشئ دلته انیکي دلته مطلب تاسو ولیکئ چې انټرنیټ صحیح شو او دا اوکې کوي انټرنیټ ران مومنت دام انیکا انټرنیټ پکې نشته بل څه به ورکو دلته زه ورکومه HELP هیلپ ورکومه کنټرول پینل کې دا والا دا ټول موږ سره د هیلپ دي دې کې دومره پالیسیانې چې موږ به کم پسې ګرځو any how desktop hide all desktop یو وړوکی شانتې کنټرول سټارټ مینو انټر ها سمپل دلته موږ یو وړوکی شا او بلکې اسانه مې پیدا کړ ریموو د ډیسکټاپ سوري remove computer icon on desktop دا چې څومره یوزر دی دا ډیسکټاپ آیکن ورته نه ډسپلی کیږي ډبل کلیک کا او دا انیبل کا دا انیبل کا دا اپلای کا دا اوکې کا دا یو پالیسی مونږ امپلیمنٹ کړله او قبل پالیسی remove property from the recycle bin او don't save setting بس نور به د سیو مبخصولو پسې ګرځه خو خیر احسان دې کې به اوس ته کم پسې ګرځي remove task manager دا مخ anyhow چې کله تاسو یو پالیسی امپلیمنٹ کړله دا تقریبا by default 60 minutes ال 60 منټ بعد دا امپلیمنٹ کیږي او یا به تاسو سیستم ریسټارټ کوئ او دویمه طریقه دا چې تاسو یو کمانډ اپلای کړئ دلته راشئ دلته یو کمانډ دی gp update/force force بس دا امپلیمنٹ شوله صحیح شو دا امپلیمنٹ اوس که راځئ تاسو په یو او یو باندې دا سمپل دا پالیسی مونږ څه کړله دا مونږ امپلیمنٹ کړله خو په چا باندې مکمل ډیفالټ چې کوم یو که تاسو اوس په یو او یو باندې امپلیمنٹ کوئ بیک شئ HROV باندې به تاسو کلیک کړئ څه لیکلی دی link in existing GPO ما هغه یو GPO کریټ کړې وه که زه دا اوکې کړم کوم یو student underscore policy وه که نه policy underscore student بلکې دا بلاک انټرنیټ و سوري بلاک انټرنیټ و ځکه ما ورته وویل چې څه چل وکړه هغه ما انټرنیټ آیکن دې نه ډسپلی کېږي که زه دا اوکې کړم دا اپلای شولو دا زه اوس یو یوزر لاګین کوم په کلاینټ مشین باندې یو یوزر لاګین کوم کم یوزر و switch user anyhow هغه ته I think سیستم لاګین شولو اوس موږ پالیسی دا امپلیمنٹ کړې وه چې مای کمپیوټر دلته نه ډسپلی کېږي که زه رایټ کلیک کوم پرسنلایز ته کم او چینج ډیسکټاپ سیټینګ آیکن دې خوا ګوره مای کمپیوټر مکمل ډیسیبل دی همدې په ترو باندې تاسو نیټورک او کنټرول پینل هر څه چې سم زړه غواړي هغې دا تاسو امپلیمنٹ کولی شئ صحیح شو خو سمپل زه تاته یو وړه شان پالیسی ده چې هغه به زموږ ډېره زیاته فایده وکړي که خیر یې کړي کله موږ د هغه انیبل سیستم انسټارټ کوو څه ورته وایي
دا سرور ماشين کله مونږ لاګین کو یا دا مونږ ریسټارټ کوو مونږ یو وړوکی شانتي آپشن غواړي چې کمنټس خپل ولیکئ که غواړي تاسو بلاک کړئ مطلب دا میسج د مونږ ته نه ډسپلی کیږي څه چل به وکئ ګروپ پالیسی ته به لاړ شئ ګروپ پالیسی نه بعد دا کمپیوټر سره تعلق ساتي کمپیوټر باندې به کلیک کړئ کمپیوټر کنفیګریشن نه بعد دلته موږ یو آپشن دی وګوره دا دی ایڈمنسټریټیو ټمپلیټ باندې به کلیک کړئ دغه د موږ سره کنټرول پینل دی باندې کلیک کولای شي آل سیټینګ باندې به تاسو کلیک کړئ دلته څو ګوره څومره موږ سره څومره هغه دي پالیسیانې دي دا ښکاري راته دا تقریبا کم 2000 پالیسیانې دي اوس دلته به موږ هغه پالیسي څنګه فایند آوټ کوو فلټر ته تاسو راشئ فلټر آن کړئ فلټر آپشن ته تاسو راشئ آی تھنک موږ سره دلته لږ شټ ډاون ولیکئ شټ ډي او ډبلیو ان شټ ډاون او دا اوکې کړئ دلته وګوره لږ موږ سره شته دی شټ ډاون دا دی څه لیکلي ډسپلی شټ ډاون ایونټ ټریکر دې باندې ډبل کلیک کا at least Windows Server operating system دا څه شو که دا انیبل کا او دا څه چلو کا دا اپلای کا دا اوکې کی اوس چې کله تاسو سرور اپریټینګ سیستم ریسټارټ کوئ او یا شټ ډاون کوئ تاسو به دا میسج نه ډسپلی کیږي صحیح شو ها بس باقی دی الله مال شه بس دا خپل ګوره خو فاینلی دا سټپ باندې هغه کې کوم یو gp update /force gp update کلیر شلو بس سمپل دا اپلای کا اوس که دا زه سیستم ریسټارټ کوم دا ماته میسج نه راکوي ښه که فاینلی زه دلته دی دا خیر امپلیمنټیشن چې پالیسی موږ کوم ځای کې امپلیمنټ کړی ده که زه د سټوډنټ باندې کلیک کوم او یو دا کریټ ا جی پی یو زه دلته هم کریټ کولی شم که الریډي ما یو جی پی یو کریټ کړی دی هغه دلته لینک کولی شم دلته موږ سره یو آپشن دی چې بلاک انهریټنس بلاک انهریټنس څه ته ویلی شي دی خو لږ وګوره ډیر زه کس سټاف ته راشم سوري سټاف ته نه ایچ آر ته راشم ایچ آر دلته ما څه لیکلی دي بلاک انهریټنس مطلب د ایچ آر 2 یوزر غواړي چې په ایچ آر باندې کوم پالیسی امپلیمنٹ شوی دی هغه په ما نه امپلیمنٹ کیږي رائټ کلیک بلاک انهریټنس شلو ایچ آر اوس واپس راځي خپل اتھورټي هغه کوي دلته موږ سره یو کمانډ دی کمانډ یې څه ورته ویلی شي انفورس دلته وګورئ انفورس ته دلته به خامخا وي نه دلته یو آپشن راځي نه دلته په کار دی چې وي ښه جي ښه دی خو ګور ډیر ایچ آر دا موږ سره بلاک انهریټنس دی دا کله بلاک شي خو دا به سوري د باندې هغه کوئ څه لیکلي دی خو ګوره دلته موږ سره یو آپشن دی چې انفورسډ دې باندې کله موږ کلیک کوو دلته به یو تاله شانتې علامه راشي دې مطلب دا دی چې دا پالیسی د بلاک انټرنیټ بلاک دا اتوماتیکلی د دې فولډر لاندې چې څومره دی دا په ټولو باندې به انفورس کیږي کله شو اوس که دا شي بلاک انهریټنس دوباره خو دا بای فورس دی چې کوم ته موږ ویلی شي که نه چې انهریټډ بای فورس انهریټنس دا که وغواړي کو نه غواړي دا به خامخا په دې باندې څه چل کیږي امپلیمنټ کیږي که زه دا لږ راشم دا انفورس نه چک اپ وکړم صحیح شو دا خو مطلب په اسان الفاظو کې سافت کوټه شوله که دا یوزر وغواړي چې بلاک انهریټنس دا په دې باندې نه امپلیمنټ کیږي او که زه چک ولګوم انفورس دا به خامخا اوس په دې باندې امپلیمنټ کیږي باقي که به موږ کلیک کو ګروپ پالیسی اپډیټ کمانډ دی ګروپ پالیسی مینجمنٹ ویزر دی که بل یو ګروپ اپلای کې نور که ایکشن ته لږ راشو آی تھنک نور پکې څه وي نه پوه شو ورباندې ریزلټ په دې کمپیوټر کې ماته امپلیمنٹ کا کرنٹ یوزر صحیح دی
زمونږ ریپورټ امپلیمنٹ کیږي چې موږ کم ریپورټ کریټ کړی ډیفالت ډومین پالیسی بلاک انټرنیټ تاسو چې څومره پالیسیان امپلیمنٹ کړی وي دې نه تاسو ریپورټ جنریټ کولای شئ ها د نن لیکچر ز خلاصه راته وي مچ سمپل په ډومین کنټرولر کې ټولو کې مهم ټاپک دا موږ سره پالیسی ده پالیسی دوه قسمه وي یو یوزرز باندې امپلیمنٹ کیږي او یو په کمپیوټر باندې امپلیمنٹ کیږي تقریبا موږ سره مور دین 2000 نه زیات موږ سره اسدي پالیسیان دي کله چې تاسو غواړئ چې یو یوزر ته ستا په ذهن کې چې څه راځي بس هغه یو پالیسي امپلیمنٹ کولای شي که غواړئ چې یو یوزر دا ډیسکټاپ چینج نه کړي دا یو پالیسي ده یو یوزر ته د ریسایکل بن ته رینیم کې هغه ایون ته دې نه رینیم کولای شي او چې سره بزله کې راځي هغه ټول بدل تر ځینو ورته سم مغزه خورم پوه شولې نن لیکچر کې څه شخص سوال سي کنفیوز تاسو کا ها هغه یو کمانډ مونږ اپلای کړو شټ ډاون ما دا امپلیمنٹ کړو چې سره کله سیستم شټ ډاون کوم ما ته دغه میسج نه ډسپلی کیږي زه دا لګ انټر کوم سوري دلته راځم مینولی کمانډ په درو خاصم نه ډسپلی کیږي ګورم چې ما ته هغه میسج ډسپلی کوي کنه ډسپلی کوي بالکل دا ډسپلی کوي خو دا امپلیمنٹ شوی نه ده دا تقریبا تاسو کمانډ اپلای کوي یا سیستم ریسټارټ کوي خو دا به خامخا ختم شي کلیر شلو دا ورته نه ایونت انده میسج ته وای کنه اصلي کې کله کې خیر کله موږ د سیستم کله ریسټارټ کوو شټ ډاون کوو موږ ته دا میسج ډسپلی کیږي دا میسج چې کله موږ ته نه ډسپلی کیږي دې ته ویل شي اني هو امغه ځنه کیږي سم مسله نشته ده نه د پاره کافي دي ثانک یو